السلام علیکم مینوال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمن په پېښور په حیات آباد کې ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې ده. یو نوکر ظالم لګېدلی دی، خپله مالکه ښځې بې دردۍ سره وژلې. دا عزتمن اخر ولې څنګه یې وژلې؟ راځئ مینوال دغه د نوکر خبرې تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې راول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو کوچارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټالۍ نشان وه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو، هره ورځ دغه شان تر ډېرې افسوسناکې واقعې مخې ته راځي. نن څنګه عزتمن په پېښور په حیات آباد کې یو نوکر ظالم لګېدلی دی، خپله بوډۍ مالکه یې بې دردۍ سره د دغې دپاره وژلې ده چې مالک یې ته یې ویلې چې مال یې یعنې تنخواه سې واکوي. عزتمن، د دې نوکر په دغه کور کې یعنې ټوټل درې میاشتې شوې وې چې دې دغه بوډۍ ښځې سره یعنې په کور کې کار کولو، او مینوال درې میاشتې بعد یې ورته ویل چې ته مال یې یعنې تنخواه سې واکه. تنخواه یې ورته نه سې واکولې. دا ظالم لګېدلی دی او دغه بوډۍ ښځه بې دردۍ سره وژلې ده. عزتمنو، بل ورته تاوې کوچیان په دې پاسه خیرني چت کې به یعنې زه کټه روم، زه به دلته کې اوسېږم. نو مینوال، دې بوډۍ ولې اجازت نه دی ورکړی چې نه داسې به هېڅ کړی نه کې؟ تاسو پښتانه همیشه دپاره خلکو سره یعنې ظلم زیاتی کوئ، تاسو پښتانه غله وئ. نو مینوال، په دغه نوکر باندې دا خبرې ډېرې زیاتې سختې بدې لګېدلې دي. دا سمدستي لګېدلې ده، دغه ښځه علاله کړې ده، وژلې ده، او بیا عزتمنو د کوره تښتېدلې دي. اوس عزتمنو، دغه نوکر ګرفتار شوی دی. ایا د ته د اخر کوم سزا ورکړی شي؟ لاندې په کامنټ کې موږ سره داخل خپل رای لازمي شریک کړئ. زموږ د عزتمن تن نن ورځې معلومات د دیزی پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټالۍ نشان وه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.